2014 کے دی ٹریبل یونین آف جرنلسٹ خیبر ایجنسی یونٹ انتخابات مکمل کے دو سرا پا پیخاور خیبر ہاؤس دا پولیٹیکل ایجنٹ پا دفتر کے حلف برداری وشولا او پا دغا حلف برداری کے دا خیبر ایجنسی دا صحافیانونا علاوہ دا فاٹا سرا چکم صحافیان تعلق لری اگوی ہم پا دے کے شرکت اکڑلو گورو چے دا خیبر ایجنسی صحافیانو تا کم استونزے او مشکلاتونا دی پا دے سلسلہ کے دا خیبر ایجنسی صدر محبوب شاہ آفریدی سوائی قبائلی صحافیانو طرف تا چے او بی خاص کا دا خیبر ایجنسی چکم صحافیان دی دا غیتا چکم استونزی پا موجودہ حالاتو کی مخیط شوی دی اگا غا مونگ دا خپل دا خیبر ایجنسی دا آلا چرواکو تا مخیط کی خود لی اگی مونگ سرا وعدہ اکڑا چے بلکل دا قبائلی صحافیانو تا چکم استونزی اوڑاندی شوی دی دا غی حل کدو با پورا پورا مونگ کوشش کو پا دے موقع دا خیبر ایجنسی جرنل سیکٹری حسین آفریدی ہم سخپل موقف دا سے اوڑان دیکھڑو ٹرائبل ایریا کے چکم صحافیان کور کوی دے غو خو دے هر کس مشکلات اوس را مختی یو دا چې غول د هر طرف نه تریټ ملويږي غول مونږ داسې ورکشاپس او داسې ټریننګز ارینج کو چې په د کنفلیکټ ایریا کې چې کوم صحافیون کور کوي د غو د تحفظ د پوره څه قسم اقدامات کېدای شي یو صحافي ځوان څنګه محفوظ ساتلی شي د هغې نه وروستو بیا نورې مسالې دي چې یو د هغه د ایجوکیشن د بچو د هغه د کوله د چې کوم بې کوره شوي صحافیان دي د هغو دپاره د شلټر غم کول دي په قبایلي علاقو کې صحافت کول څه آسان کار نه دی او د قبایلي صحافیانو چې کومې ستونزې او مشکلاتونه دي هغه به کله حل کېږي ګورو په دغه سلسله کې د خیبر ایجنسی د پولیټیکل ایجنټ شهاب علي شاه څه موقف دی خبر ایجنسی چې کوم صحافي برادری ده ماشاءالله دا یو ذمہ دار کمیونټی دا او د دې دا علاقې او د علاقې د عوامو لپاره خدمات هر چا ته معلوم دي او د دې د عوامو د انتظامیه په منځ کې د ډیر وخت نه پل کردار ادا کوي او موږ دغه تمه ده چې ان شاء الله د نوې کابینه به هم دا کردار ادا کوي ورسره چې دی څومره هم مسایل دي ا دې نن په خپل تقریب کې موږ ته وړاندې کړ اور آگے باندھے بھائی ان شاء اللہ منگ دی سرا تفصیلی میٹنگ زوم کو اور آگے ٹول حال کو لو دا پارا با هر ممکن کوشش ور سره کو د خیبر ایجنسی صحافیانو ته چې کوم ستونزې او مشکلاتونه دي دوی خو خپل جړاګانې فریادونه د مرکزی او صوبایي حکومتونو ته وړاندې کړي دي خو ګورو چې په هغې باندې به کله عمل درآمد کیږي کیمرامین مسلم آفریدی سره محمد فاروق آفریدی خیبر نیوز خیبر ایجنسی